دوستای عزیز با سلام مجدد باز هم در خدمت شما هستیم. سلایچ های بسیار مقبولی را که دکتر سیب زمانی لطف کرده بودن و همکاری کردن و ایره تهیه کردن شما مشاهده کردین و امیدوار هستم که خوشتان آمده باشه. شخصیت بسیار ملی و مبارک افغانستان مرحوم هاشم زمانی را شما روی این سلایچ ها مشاهده کردین. همچنان دوستای عزیز یک میمان بسیار عالی قدر دیگه میمان برنامه ما هم امروز هستند. اینا شاعر بسیار توانا و چیره دست، شاعر جوان و خوش صدا و خوش قریه آقای شاهی سعادت هستند که اینجا تشریف آوردن و میخواهند این پروگرامی که به یاد بوده 30 سال روز وفات استاد محمد هاشم زمانی تهیه کردیم با ما همکاری کنند. به اینا هم خوش آمدید میگم شاهی سب. خوشحال راغلی دیر من است زست است خدا دیر من کوم سم ما وقت را او په دغه د ویار ندات او په اوګه یاد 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 ون اوف رس په ورځ هغه باندې زماني صاحب ز دل تر غلای ما او برخه لرم او ستاسو څخه مننه کوم چې ما تم د خبر را کړ ډیر خوشاله سم ستاسو نه مننه. تاسو دواړه د مرحوم زماني صاحب ډیر نږدې دوستان وې دا وی سره د نږدې نه آشنایی لري دا وی د افکار سره آشنایی سي نو زه ډیر خوشاله یم چې تاسو دلته تشریف لرئ. زه هم په خپل ویار سره دوستانو ویاړم چې د داسې یو ملي او پیاوړی شخصیت په یاد دلته زه ناست یم او خبرې کوم او دغه یاد مونږ تازه ساتو چې هغه واقعا د افغانستان په ادبي تاریخ کې هغه د ویار یو شخصیت دی او دغه نوم به په طلایي کرښو کې تلپاتې ولیکل شي په ادبي تاریخ کې د افغانستان. دوستانو دلته عزیزان ډېرې خبرې او شعرونه او ښایسته مطالب لري د زماني صاحب په باره کې ولی متاسفانه چې زه باید ووایم د اعلانونو وخت رسېدلی دی. تجارتي اعلانونه به واورو وروسته له هغه نه بیا ډېر خواسته شعرونه د شاهي صاحب سعادت نه او د ډاکټر صاحب عبدالرحمن زمانی نه واورو. از همکار تخنیکی خود خواهش میکنم که اگر اعلان های تجارتي آماده باشه او روی صفحه تلویزیون بگذارن. دوستای عزیز بعد از اعلان های تجارتي در خدمت شما هستیم. ترنو لیدونکو د تازه تازه سلامونه سره بیا هم ستاسو په خدمت کې نو دلته هغه څه چې ما وویلی ګران شاعر تکړه او ځوان شاعر شاهي صاحب سعادت هم زموږ میلمه دی. ډاکټر صاحب زمانی هم دلته تشریف لري. نو زه به اوس د محترم ښاغلي شاهي صاحب سعادت نه پوښتنه وکړم که دوی د زمانی صاحب هغه خاطرې او یادونه د دوی سره داسې کوم ښه داسې خوږه خاطره د دوی سره یي هغه که مونږ ته دلته درنو لیدونکو ته ووایي او همچنان داسې یو ښایسته شعر لري دی د زمانی صاحب په باره کې دا به هم یو ځای سره واورو. څنګه دی شاهي صاحب؟ ولینه ولینه زمانی صاحب خو زما استاذم و زه ورتللم هغه نه مې ډېر څه زده کړي دي او دا ماته ډېر ځای د افتخار و چې زه داسې استاذ ولرم. نو یو ورځ له ډېرو ورځو نه دا لوی انسانان داسې لکه یو سمندر بهر غوندې نو د دوی زړونه هم دا رقم لوی. یو ورځ زه ورته زه ورغلم ما ورته زماني صاحب دا بعضې خلک دي داسې خبرې کوي یا کنزا کوي یا بدې وایي یا هغه وایي وی خندل وایي ته ورته وخانده. نو ما ورته وویل څنګه ورته وخاندم ما بده خبره کوي او دا خو سړي ته تر څو به یې غواړي یو ورنۍ دوه ورنۍ درې ورنۍ وایي خیر ته ورته وخانده. ما ورته وویل زه خو نشم ورته خاندی په ویل خطه نشي خاندی سړی وایي تا داسې کسان چې دا رقم کارونه کوي بد ښکاري تا ته. ما ورته وویل ډېر بد ښکاري. نو وایي چې تا ته بد ښکاري نو هغه بد کار خو بیا تا ته هغه منځ کې څه فرق سه رښتیا وایي. نو هغه وایي چې دغه دا سبق واقعا ما ته زه چې بعضې وخت چېرته راړ سم زماني صاحب دا خبره راته رایاده شي هغه یو درس ده ما ته یو هغه ده چې کوم ځای کې څه خبره وشي زه وخاندمه اما غرات نو داسې زماني صاحب ډېر خاطرات ډېر هغه لره زه به ورتللمه لیدمې. نو یو دا ما ته ډېر له ډېرو خاطراتو څخه ما ته همیش دا راته ډېر زیات یادېږي او یو بل دا وسې یو ورځ یې ما ته وویل ته راسه زه تا ته یو چی وښایم. بله. نو زه کېناستمه نو د افغانستان یو بیرغ چې میر زمان خان زماني صاحب په خپل هغې وخت کې د هغه قومانده لره ودله بیرغ ورسره هغه ډېر د افغانستان یو افتخار یو تاریخ واقعا هغه ته زیغه شوم دا ماته دومره یو مقدس شی دومره مقدس شی باور دې وکړه چې ما ویل دا لاس باید زه ومینځم بیا هغې ته لاس ورولم یعنی دغه دا خبر د چترال نو ما هغه بیرغ هلته پروت و نو بیخي ما یو احساس یې راکړ یو احساس احساساتو کې راوستم یو هغه یې کړم چې ورته مې کته نو دغه دا له څو خاطرونه همیشه دغه ماته یادېږي.
درسته یو تلیفون لرو که تاسو د شعر نه مخکې دا تلیفون ته ځواب ورکړ تاسو اجازه ده چې تاسو آنلاین کې پاتې شئ خاص تاسو اجازه زه یو وخت کونړ ته لاړم نو کته مې نو ما د شفاخانه پښتنه وکړه دا چا ځمکه ورکړې وای زمانیا نور کړې خاص سره هغه مکتب ته نور نور ځای ته نو یو ځای کې یو دشته و دشته نو دلته مکتب جوړېده نو دیقانانو ځای نه ورکاو دیقانانو ځای نه ورکاو نو ما ویل چا سره خبرې وکړم ځکه دلته یو مکتب ده پروژه ورته هغه ده ماشومان باندې نه سوی دا خو د زماني صاحب ځمکه ده خاص ما خالد زماني صاحب ځمکه ده نو زه خو دوی پیدا کوم سیار ځای نه زه پیدا کوم نو خالد زماني پیدا کړ خالد جان مې پیدا کړ ما مخکې لیدلیم نو بیخي نو کیناست مو ته خالد جان دغه ټول ځمکه خو تاسو د خلکو تور کړی په دې مکتبو او شفاخانو دا ټول ستاسو دي ته خلته دا مکتب لپاره ځای پکار ده وای ما ته ضرورت نه چې تا ما نه پوښتنه کړې وای وای واشه کوم ځای کې د خوښه ده نو دا یعنی زماني صاحب کورنۍ ټول زماني صاحب فامیل وریرونه ورونه دغه ټول سي دي وای ځدانه سي شیر لیکلی دي یا هغه کوي بلکې عملي عملي جنبه دوی ورته هغه کړی عملي جنبه د وطن خدمتګاران دي یعنی واقعا په علم په فرهنګ کې او د وطن د خلکو لپاره دې همیشه قلم پورته کړی دی خپل عطا د سر او د مال نه دی تیر شوی دی د افغانستان د خلکو د سوکالۍ په لار کې نو زه دا تاسو سره منم صاحب زه هم تاسو سره په همدې مفکوره کې شریک یم چې دی واقعا یو ډېره درنه کورنۍ مبارزه کورنۍ عالمه کورنۍ او با ایمانه با وجدانه کورنۍ ده او زه په دې باندې ډېر ویاړم چې دغسې دوستان زه هم لرم زه نو په کونړ باندې تیریدم په دې لاره باندې نو د ده په قبر باندې تیر شوم نو په هغه باندې ما یو شعر لیکلی ده مهرباني وکړئ چې دوستان یې واورئ د اشنا د قبر لاره هغه تېره ورځ بیا تیر شوم د کونړ د سیند په غاړه هغه تېره ورځ بیا تیر شوم د کونړ د سیند په غاړه خړه پړه را ښکاره شوه د اشنا د کوڅې لاره غرونه تور و شاوخوا ته ټول بارود سوځولي غرونه تور و شاوخوا ته ټول بارود سوځولي لاندې اور پرې بلېدلو ورېده پرې یخه واوره سردرو نارې وهلي میرزمان مې بې پرا کړی سردرو ناری وهلی میر زمان می بیر تراکلی مونگا اور واخشتا لاشورات نشتا بلا چارا خو هاشم او میر زمان دا مر بخوب و ویدشوی خو هاشم او میر زمان دا مر بخوب و ویدشوی دا وطن ابی پغی کی و ویده دی پقلارا ما پری غکر لگراوی شی ایل جوان ستو ستو مانو ما پرې غږ کړ لږ راویښئ ای له ژوند ستو ستومانو دلته څه کېږي کونړ کې د پښتون د قوم سالاره ویل نور موږ څه وکړو دې قوم ته ځان او مال مو پرې قربان کړ ویل نور موږ څه وکړو دې قوم ته ځان او مال مو پرې قربان کړ خو دوی ګوره څه یې وکړل د اولاد او ځان لپاره په ژوندون زموږ په چغو څه راویښ شول په ژوندون زموږ په چغو څه راویښ شول باد له مرګ به دوی څه واوري زموږ غږ یا زموږ ناره ډېر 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 ښایسته شعر درنو لیدونکو امیدوار یم چې هیله من یم چې دا خپرونه ستاسې خوښه شوې وي او تر اوسه پورې تاسې زموږ دا خپرونه په مینه سره وګورئ دوستان عزیزانو زموږ لینونه هم ډکې ستاسو په اجازه ډاکټر صاحب دغه یو لاندې دوستای عزیز امیدوار هستم که پروگرام ما تا این لحظه خوشتان آمده باشه وقت اعلان های تجارتی رسیده و ما از همکار عزیز خود خواهش میکنم که اعلان های تجارتی روی صفحه تلویزیون بگذارن بعد از اعلان های تجارتی دوستای عزیز به صدای گیرای مرحوم محمد هاشم زمانی یک شعر بسیار مقبول داریم به صدای خودشان و شعر خودشان است که بعد از اعلان های تجارتی راسن بر شما از همکار تکنیکی خود خواهش میکنم که همین شعر روی صفحه تلویزیون بگذارن که شما با صدای مقبول مرحوم هاشم زمانی شعر مقبول هم بشنوید ادب هتل ادبی او هنری خپرونه اداره هنر و ادبیات